السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ څنګه تاسو ټول طبیعتم خدي حالت پکیت خدي زه ډاکټر جلویا سر د مکه وومن کلینک نام نننی پروگرام ما تاسو له د مهدی په حق لا باندې وروړي د مهدی مسلې ډیر زیاتې شي وي ډیر زیاتې هغه د پر بیا زیاتر کسان چې دینو مختلف قسمه کې لکه شورت کټ ټریټمنټ د پاره هر څه هغه کولی شي کنه نو هغه د وژنه د هغه زیاتر اثرات بیا پسکین باندې راځي کنه پسکین باندې هغه گرمایش شانتی راوتل یا غ دانې یا غ پیپ نو والا دانې شو یا غ سپین سپین پولې شو دغه د وژنه بیا دوی مخونه ډیر زیات خرابېږي نو د مېدی په حق له باندې خو زه لومبنه خبره دا کول غواړم کنه چې زیاتر کته سو وګوري کنه نو اولنې خبره پکې زموږ لایف سټایل دی مونږ چې کوم خپل لایف سټایل باندې څنګه فوکس نه کوو مطلب د لایف سټایل نه مطلب دا دی کنه شیر الله تعالی مونږ خپل کم طریقې کار خول دی د رسول الله سلام په ذریعه باندې رسول الله سلام چې څه فرمایلی دي چیرې تاسو د سحری ناشته چې اوکې د سحری ناشته نه پس بیا داسې کوي چې مطلب د سحر مونږ شي مونږ پسې چې دینو لکوا واکو شي واک نه پس بیا سحری ناشته شي اغه نه پس بیا تقریبا 11 12 بجو پورې اغه ټایم کې د ګرمې روټې خول شي ما ګرمي مونږ شي او بیا انسان ودی شي بیا مزګر راپسې مزګر ګریو کپ چې او بیا د ماسخوتن روټه لکه ماخام موس پسې ماسخوتن روټه نو نن سبا د سکیږي چې د هر دویم دریم کس طریقې کار دی چې تقریبا 11 12 بجې پسې اغه نه پس بیا چې ناشته کوي بیا د ګرمې روټه خوري د ماسخوتن روټه بیا په 10 11 12 بجې باندې نو د زمونږ میده ده میده اوم ریلکسیشن غواړي دا اوم لګ آرام او سکون غواړي چې په مونږ په دې باندې دومره بوج او برډن واچو نو اغه کې چې کم خپل اغه چې د دې کم لیر وي اغه بیا کمزوري شي اغه بیا خپل اغه شانتي چې کم لکه دی کې چې کم خپل ګرمایش وي یا اسید به تویل شي اغه نشي تیارولې ګینی تاسو به کتلی وی زیاتر نن سبا چې کم د مېدې د پاره کم ټابلیټ یوز کیږي نو اغه که 24 hours وي مطلب د 24 غنټو د پاره وي د 8 غنټو د پاره وي د 6 غنټو د پاره وي نو د دغه غنټو د پاره دی مصنوعي چې کم اسید جوړي نو د زموږ د مېدو د پاره ډیر زیات نقصان دی دي ځکه چې دې سره بار بار خلې لتر وي او براتل میده سوځېدل په دماغو باندې بوج انسان چې دی نو داسې وي ته وایي چې یار زه ټینشن ډپریشن یا انزایټي طرف ته ځم د دې نه علاوه چې دی نو د آی بی ایس مسله هم پکې جوړیږي خېټه کې پړسوب راځي خېټه ډېره زیاته یا خراب وي یا چې دی نو کانسټیپیشن مسله جوړ شي د وجود دردونه ورسره بار بار جوړیږي دا اوږې دا ورسره دردونه کوي د خپو تلی ورسره بار بار دردونه کوي انسان له د شپې خوب بالکل نه ورزي یا اوړي روړي یا چې دین دروازه د غوی غ روټین دومره خراب شي کنه شیر یو دوه کسانو سره کینی نو بس هغه خوب له جوټي ورکی یره د ټیبلټ د سټیراید هغه اثرات وي نو د دې ارسنه به تر ادا ده کنه چې کم اس کم اول تاسو خپل لایف سټایل باندې فوکس وکړئ خپل لایف سټایل نورمال کړئ د اغه نه علاوه د دې لپاره یو سی میډیکیشن ضرورت دی چیر تاسو یو سی طریقې سره د دې سی او بهتر میډیکیشن اوکې نو چې تاسو سونه د دې لپاره خپل مېدی کیر کوئ نو اغه نه بتا سو د دسې قسمه کې بيماريانو نه په مطلب تاسو په دې نه د دې نه خپل حفظ او امن کې الله تعالی ستاسو